ملګرو سلامونه می واخله ډیر زیات خوشاله ما خپل روایتي یو یو ټوکې دی البته ناسمه د ګوړې غاڼې دا د ګوړې چکېوم جوړو ما نو ما وی چې را ما ماجی دی زمنګا ډاکټر صاحب دی ډیر مشرانوم ناس دي او بیخي په غاڼې کې ما ملک ته جوجان ملک کریم جان ملک او کړکې کورونه دي او کړکې کورونه دي خزانه ده او دلته موږ ناسو دا د ګوړې دا امنوم روان دي نو ما وی ولې نو چې خپل د ټولو مینانو سره یو غزل شریف کوم ماما جانه تاسو خو ده بالکل مې خو ده ماما جیران د غزل غوښتنه وکړه په خصوصي توګه دې سړی دانه لري دې ګوره سخ ماته اهل زبان ښکاری اهل ذوق را تخکاری دا دې تاته ډالې وي ښه ابرار غر صاحب زمونږ ډېر تکړه شاعر دی هغه وای ناستی ما ګونه مې انتظار بدل کړې دا ناستی ما ګونه مې انتظار بدل کړی دا هغه لار سارما چې یار بدل کړی دا هغه لار سارما چې یار بدل کړی دا ماما جی شعر دی چی یا خو پرون ته نوی نو زکه دومره ښکلی وا یا خو پرون ته نوی نو زکه دومره ښکلی وا یا خو نن سپوږمۍ پروردیګار بدل کړی دا هغه لار سارما چې یار بدل کړی دا او ماما جی به وای چې ستا د خولې خبره او بیا دومره د خوږو ډکه ستا د خولې خبره او بیا دومره د خوږو ډکه دا چرته راوړلو کې ری بار بدل کړی دا هغه لار سارما چې یار بدل کړی دا او ماما جی چې دی نو دا د غنی خان بابا سخت منون کې دی نو ما ته رایادېږي وایي چې مونږ یو چې ساتو د نظریې په تقدس یقین مونږ یو چې ساتو د نظریې په تقدس یقین خلکو وخت په وخت لکه پیزار بدل کړی دا هغه لار سارما چې یار بدل کړی دا ناستی ما ګناه مې انتظار بدل کړی دا هغه لار سارما چې یار بدل کړی دا او استاد پاره یو ټپې چې او پسرا غرما د کور روخا زرا درخا هې کور ترازا ابید ما بدنام وینا او بچا خان بیا د جیل راغه او زمالاله د چار سدین نرازینا او د گل کی دو امید می نشتا اے جانان پزمکا د ملتان کرلے یما او د پیخور پمیرور وکا او د گل نازکا یار خدای بدی ساتینا ولاگی دو نا نور پچینار نو ولاگی دو نا نور پچینار نو او راول مال گل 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 تے ولاگی دو نا نور پچینار نو یلا کا مارګرو مارګرو شي مزه کړی دا سګوڑا خوګه وسه بس مون خوګه شو خلاص می سوی دي وزن نه پوی دم پر شیرونو کې ما ما یستا سو مرنه کومه دې ټوله چار سدې مرنه کومه ژوند دې آباد وي ژوند خپل دې ژوند دې روان وي د لوی الله په امان زو یو چکه یو خرمه یو چکه او چکه تاسو مين درا